متناره سواله نو عزیزانو که د کټي مجلس نه وي د پیدي مجلس نه وي او د کټي سودا نه وي ما په د ابو هريره په نوم باندې جوړي مو درسه کې چاندا نه وي کړی ما ته خدای په ذات قسم دا 5000 زما په بل سم لګېدلې دا ابو دردا دا تر در څه بیانوم نن د ابو هريره په مدرسه کې زما د فقیر او ناچیز 5000 روپۍ قبول شي الحمدلله. الله تعالی الحمد و ثنا دا رب دا پیسی په اسپیټال کې لګیږي یو عجیب اعلان دی یو لاکھ روپو کو دا پیسی په اسپیټال کې لګیږي اوس وو زړونو وال بنشي او په ترې لکه باندې سپرنګ دغه څه شی هغه لګو دا ګره دا داسي اے ناس تو خلقو شکر او باسي چې الله مو پیسی در ته قبول کړي دا ته خدای سره سوال دا ابو دردا رضی الله عنه لاړو موږ سره وریا ساته ایمان دیو باندې مدرسې نه لرو خود اول اعلان دیم قران و سنت خلق ته خیر ان شاء الله سیو کرے بخو طالبان جواب راکی سیو کرے بخو یو مری ان شاء الله من پدې نه یو کوم مدرسه را ته جوړ کړا دا مو د اخرت ځان له کور جوړ کو ابو دردا رضی الله عنه لاړو صح نور دے یا ساتي نور تیز دے ابو دردا رضی الله عنه ناشته گورید طالب امداد تو گورا مفتی سعید اللہ سے تعاون تو گورا مفتی یار محمد سے بینی تو گورا اے عزیزانوں ابو دردا رضی اللہ تعالی عنہ ناشتے اس پہ طالبان راضی اس پہ قرآن نزدکی زمان خبر توجہ سرور وہ گرم کلو لکھنا استری ازم کو لسکلے مستری خورے گا ابو دردا رضی اللہ تعالی عنہ نور تنا ہستے یو بوڑا سڑے راغ ہے اے مسافر دل تنا ہستے زان سوری تکا ورطوی سورے نشتا انتا چکم تمبان لگی دل یقی کی زنان ناستی دی دا ہوئی آواز اوری دل ماتا من دی نور تکی نما صد پارا غلی اید جنابی محمد رسول اللہ اید حضور پاک دا مدرسی طالب العلم صد پارا دل تناس دے حسن راغلے ورطوی قرآن درس تراغلے ان قرآن شریف خلق و تخیمہ اے شرپا والاؤ ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ نو میں د سرداری کونن پغی کی لوی شوې ده ابو دردا رضی الله تعالی نو می سترګن اوخ کراله سربانی درد راغه بدن گرمی تنگلو عزیزانو ابو دردا باندې یو روان سړی صادر نیولې ده یو روان سړی و اپی صادر اونې ولو د مسافر بدن ور نه تنگ شي یاره عزیزانو یاد ساتای ګره کچا پدې طالب صادر نیولې چای په مولا صادر نیولې اوز دا خبر در تکوم ابو دردا رضی اللہ تعالی عنہ مبارک چدا سی اولی دل ابل کست و توی چدا ہو گورے یہودی دے او پتائی سادر نی ولے دا یہودی دے او پتائی سنی ولی سادر نی ولے یاد ساتھے گورے واس کم زمان او بری تو کنا دے پل سپیکر مسپیکر نہیں مزم آمین لے وانیا ہون تکی شے مالائی کنا برائی شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ نے آواز 2 لاکھ کسان اجتماع کی وہ رہی دلو زد آگا بچے میں انشاءاللہ وار بخلی در رسی انشاءاللہ کہ دالے سپیکر زیر او کرا دی دو بیان کم پروامی رشتا عزیزان ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ نو پسر باند یو جا سادر نیولے دے ورطو ایدا ہو یہودی مذہبے دے دیکھو تا سادر نیولے ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ نو دعا اکڑا یا الہ العالمین کدی یقینا دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر طالب صادر نیولے یا اللہ دا جہنم دا اور نے بچکا آغا یہود کو تا
بچرا جمع کرل یو یو بچے ورت ګوریو حیران حیران ورت ګوری جرأت سب نکی یو لوی ډیر نیس پی او دی ترال ورت وی اے ګران پلارا اے پلار خو می لیدلې ده خو پیرو ما ستا خو خد چې سزا را کې کنا ورت وی بچي وای سو خو دې ورت وی اے بابا جانا ستا پلاس کی ملاس بیگا په خو کې د جناب رسول الله لیدلې ده خاندان ایمان نصیب کو۔